یورورت پښکړې د جومی اورزې د اوله ځان برګې چې کوم نجومې پورس باندې د موج نمخ کې د اوله ځان کیږي کی د دې شه حکم نه او دا په ډیرو ځینو کې کی کیږي کی؟ جواب دی مسلی المختصر دا دی چې د اولنې ځان د دیتو عثماني ځان وې چې د عثمان رضوانو په وخت کې هغه ایجاد کړو او دا غوجه به تاسو ذکر کمنو به تاسو ته خبر واضح شي چې عثمان رضی الله عنه ولې ځ الاول ځان ایجاد کړیو د دې حکمې کړو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت کې دا نو د نورو خلفای رشیدین په وخت کې نو ابو بکر او عمر رضی الله عنه په وخت کې نو عثمان رضی الله عنه د دې حکم کړو و دا غینه مرکبه ده د ریوايت ذکر کومه ده روایت واضحه ده په دې مساله کې او زمګ ده خبر په دې باندې واضح کی چې هغه سي بخاري کې د سايب بن يزيد روایت دي هغه چې كان الاذان في عهد النبي صلى الله عليه وسلم وفي عهد ابي بكر وعمر اذانا واحده اوید رسول الله علیه وسلم په وښه کې د عمر او د ابوبکر زنه په وښه کې یو ځان بکینو د جمعه په ورځ به ذکر د عثمان رضی الله عنه و خراغه نو خلکو چې کو د زوره مقام کې خلکو نغيبه د مسجد نبی د اذان نوري نو عثمان زنه د غیر پر اول اذان االت مقرر ک چې د غیر پر ځل کې که هغه امید لپاره تیارې کیو ماشينې بي تراجي نو زه د ریواژن د زوړه مخام کې اوسمه ازهوه د غزان حکم ورکړې ولتي مقرړ کړې دا خو یو وجه شو پکې ادا ځان د لغتکل راغې مسجدونو تکل راغې زکه اوسمه ازهوه ازان د سینوچ په مسجد کې بخيوله کسان څنګه سبب وخت کې شپ یو مسجد کې په یو ټیم باندې دوا ځان د سې هیڅ کلمو بلکه عثمان زنه اول زان حکم ورکړې په زورا کې زورا مقام کې دغه وجداو چغې د مسجد نبوي اذان نوریدو نو دا اذان به دغې نو رست وخت ریدو د عثمان زنه رست چې د بنو امويو دور راغی بنو امويو په دور کې ابي خاص کړ د هشام بن عبدالملک په وخت کې دغه د عثمان زنه هو زان د بار نه د زوران راغیو د په مسجد کې کېده ددا د غوښنه په مسجد کې شروع شویده عثمان د زرهو په مسجد کې د حکم نور کړې نو دا خبره واضحه شوه چې د عثمان د زرهو اذان د په مسجد کې نو دوی م خبره دا خبره واضحه شوه چې د عثمان د زرهو اذان د دې علت په بنا باندې هغه حکم ورکړ چې خلک و ځان نه وریدو نو د زوړه مقام کې غیر اذان مقرر وسکرو سمه د زنه په وښ کې د سی غټ غټ سپیکر وي چې دوی موږ دریم کلیته د غږ وازر شي نو هیڅ کله باغه د حکم نه ورکړی چې تاسو التازانو تا کې څنګه چې هغه علت موجود نو خلک ټول ژانوري نو لکنن سبا چې سنگین راتلی شي نو په دې وښ کې د غږ ازان ته ضرورت نشته د کشو کې کوي په دې بنا باندې چې د سنت عثماني دي نو د عثماني سنت په طریقه باندې هم نېکي چې کوم د عثمان زنه سنت دی په طریقه باندې هم نېکي او اتبع رسول الله ورسلو الله وسلام په هر خبر خبره کې پکارده او د صحابه کرامو اتبع او د عثمان زنه اتبع ده چې لا مونږه خبره کوو کوم عثمان زنه په دې طریقه باندې ځان وځکړي نو مونږ په دې طریقه باندې ځان کولې چې یو مسجد کې د وځن زګچي خلفای راشدین او سنت دي ده او په دې باندې عمل ضروری دي زموږ تاسو لپاره په دې باندې عمل لازمی ضروری دي علی کومی سنت او سنت خلائف الراشدین دا د خلائف راشدین او سنت دي او کوښمه زه نه دغه وجه نه به ودا ځان بکېدو او خلکو به دا جر پنې باندې وباندوي خو دغه علت په کې موجود دي مځ ته شته کمه ملت ذکر کو دوه وجه د دوه وجو نه دا دوسمد رزوه ازن نه نه سباج کم په دې موجوده وخت کې په یو مسجد کې په یو منبر باندې په یو ځای ا او يومو ازن دوا ځان کوي نو دا دوستمد رزوه سنت ملي د خلفای راشدین او سنت ملي او د رسول صلی الله علیه وسلم په وخت کې هم نه دي شی نو دا خبره واځه او, او دا خبره زین کده كله خير فی اتباع من سلف وکلو شر فی ابتداع من خلف و ټول خیر چي دي ټول خیر اتتباه غا چا کی دي چا غمخ کی تیر شوي دي صحابه کرام او دغه په پس سر پسې ائمه دین په دې دی کی خیر دي سلف صالحين چې څومره تیر شوي دي د صحابه کرامو را په دې خواخله ائمه دین دا ټول د خیر والا خلکو ټول سلف د دې په اتباه کی خیر دي اوسمر زهور په اتباه کی خیر دي بعضی خلکو وي و دې اوسمر زهور مخالفت کوي نو مخالفت یې شو کی دا غی وجه ذکر شو چې عثمان زو څنګه ځان کړیو د غی له توده مونږ أشل کې د اسمد زو تعبیداری کو نو وكل خیر فی اتباع من سلم خیر په غسه کې دی چې غا اتبا وکي دا خلکو چې غ غ خیره ولیا خلک دی مای کې خیر دی او دغی تعبیداری وکي وكل شر فی ابتداع من خلف او ټول شر په غسه کې دی چې غا روس تراشی و غي وبدعت جوړ کړي ځان نه د بری کټول شر دي یو کس د عثمان زو وحي کما ځان و غیر واغ سوداګر نه یو بدعي شکل ولور نه د دې کټول شر پروت دي مخیر پاکسي کړي چې عثمان زو وحو کړي مخیر پاکسي کړي چې خلفا راشدين کړي د صحابه کرامو په وخت کې شویلې او شر پاکسي کړي چې د عبدالملک د له هشام د عبدالملک د عبد له شان خلک راغل او د غزانې راو اغستو په مسجد کې مقرره کوه نن ورځ پوري کړي و د یک ټول شر پروت دي نن ورځ موږ سره جوړه شو د نه رسول اف راشديون او صحابه کرامو شو ندي حدا والله اعلم